بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چې کوم نن کلاس ته په اکسل کې موږ په ډیټیل باندې ویلو د دې اټو سم پورې، یعنی په دې کې موږ مختلف اپشن چې واه په ډیټیل ویلو چې د سم څه کار دی، د ایوریج څه کار دی، کاونټ نمبر، میکسیمم، مینیمم، مور فنکشنز، دا موږ په ډیټیل باندې ویلو. نن چې زمان کم ټاپک دی هغه دی زمونږ سره پیل، لکه اوس مثلا زمونږ سره د پیل فنکشن سره، لکه زه په دې ځګنی کې لیکم چې یاره 56، دلته مې ولیکو چې 67، دلته مې ولیکو چې 69. اوس په دې ځګنی باندې زه کلیک کوم، چې کله ما کلیک په دې ځګنی باندې وکړو زرا لم دلته پیل ته، اوس په پیل کې په دې ځګنی کې زمونږ سره مختلف قسم کې اپشنز دي، دا وایي چې ډاون. اوس کو چرته زه کلیک په دې ځګنی ما دلته په دې خالي ځای باندې کلیک کړی دی او دلته چې دی نو دی ډاون، د دې مطلب دا دی چې یاره دا 56 چې دی دا په دې سیل کې ولیکلی شي، نو تا اټومیټیکلی په دې ډاون باندې کلیک وکړه 56 به دغلته څه شی ولیکلی شي. کنټرول زیډ پسې بیرته ووه، بیا د دغه نه علاوه ته ووایه چې یاره رایټ سایډ طرف ته زه څه شی وکړم، دا لیکل وکړم. لکه اوس مثلا یو زموږ سره دا چې دی دې طرف ته دا لکه دا 56 شو، دا 56 دا طرف زموږ سره رایټ سایډ دی، دا طرف چې دی دا زموږ سره څه شی دی لیفټ سایډ دی. اوس په دې ځګنی باندې ما کلیک وکړم، دلته وایي چې یاره زه رایټ سایډ ته لیکل کوم، نو ګوره دا 56 به اوس دغلته لیکل شي. دې باندې ما کلیک وکړو 56 څه شی شو، دغلته ولیکلی شو کنټرول زیډ. بیا رالم په دې ځګنی باندې ما کلیک وکړو، زه وایم چې یاره لیفټ سایډ طرف ته دی ولیکم، نو په دې باندې کلیک وکړو 56 به دغلته ولیکلی شي. ته وایي چې یاره زه په دې ځګنی کې بره لیکل غواړم، نو په دې باندې کلیک وکړو، بیا دلته راشه په دې اب کلیک وکړه، دا 56 به څه شی بره به ولیکلی شي. دا زموږ سره د دې پیل اپشن شو. دغه نه علاوه په دې ځګنی کې زموږ سره دا سیریز هم ورکل، لکه دې ځګنی کې ورکلی دی چې رو، کالم، لینیئر ګروت، یعنی مختلف قسم کې دغه ورکلی دي. کوم دې ځګنی کول غواړي دغه ځای نه هم کولی شي، کو نه کوي ضرورت نشته ورته. جسټیفای ښه په دې پسیبل دی زموږ سره کلیئر، لکه اوس مثلا زه د دې ځګنی نه دی باندې ما کلیک وکړو، ساری دا ما ټوټلی څه شی کړو، د دې ځګنی نه مې د دې ځګنی پورې سلیکټ کړو او په دې ځګنی باندې رالی چې یاره دا کلیئر. نو ګوره اوس وایي چې کلیئر آل، چې دا کوم لیکل شوی دی دا ټول لیکل به اوس ختم شي. کلیئر ختم شو زموږ سره کنټرول زیډ. بیا دغه نه علاوه ته ویل چې یاره کلیئر فارمیټ، چې دا کوم فارمیټ پکې دننه لیکل شوی، دا رنگ دی، دا بل کلر دی، دا کوم کلر چې پکې زموږ سره پیل شوی، په دې باندې کلیک وکړو، را کلر به څه شی شي هغه به ریمو شي. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کلیئر، او په کلیئر کې دی زموږ سره کلیئر کانټینټ. ګوره دا کانټینټ به زموږ سره څه شی ډیلیټ شي، دې باندې تاسو کله کلیک وکړي ګوره زما سره چې کوم لیکای په دې باندې شوی وه، کوم پیګر زمنګ سره موجود هغه چې شی شول ختم شو. کنټرول زیډ بیرته واپس ووي. بیا دغه نه علاوه بل دی زمنګ سره کلیئر کمنټ، اوس کو کمنټ تا لیکلی هغه به کلیئر شي، کو کمنټ نه لیکلی نشته، نو لحاظ زمنګ کمنټ لیکلی نه دي، نو هغه نه کلیئر کیږي. دغه نه علاوه بل دی هایپر لینک، اوس کو دام تا لیکلی هایپر لینک، کو چرته تا دا کلی کریئیټ کلی نو کیږي، کو چرته سا سره نه دغه بم نه کیږي. نو دا زمنګ سره د پیل او د کلیئر چې شی شو اپشن شو. د دغه نه علاوه لکه اوس دې ځګنی کې زه یو بل سارټ اینڈ فلټر اپشن، ډېر اهم اپشن دی، لکه دې ځګنی کې زه څه فیګرز لیکم چې هر قسم فیګری دې کې ما ځینې فیګرز د سی ولیکل چې هغه غړ دي، ځینې فیګرز مې د سی ولیکل چې هغه زمونږ سره ورکوټی دي. او زه به څه چل وکړم، دا به تاسو د دې ځګنی نه د دې ځګنی پورې څه شی کوي سلیکټ به کوي. بیا به راشي دې سارټ اینڈ فلټر اپشن ته. د دې خصوصیت اوس زموږ سره دا دی چې دلته وایي چې سارټ سمالیسټ ټو لارجسټ، یاره چې په دې ځګنی کې د ټول نور کوټه چې کومه هندسه ده هغه دې بره راشي، او د ټول نه غټه چې کومه هندسه ده لکه اوس دا نو د ټول نور کوټه دا دې په دې سر راشي، او د 87 پیګر چې دی د ټول نه غټ دی نو دا دې څه شی شي یخ ته راشي، او یو قسم لپو ترتیب په سیریز کې دی راشي. نو دا ته لاول سلیکټ کو، چې کله دې سلیکټ کو بیا سارټ سمالیسټ ټو لارجسټ په دې باندې کلیک وکړه، نو اوس ګوره دغلته په ترتیب باندې څه شی شو هغه شو. لاول چې شی دی نو ورکو انسان پیګر چې دی هغه سمال دی، بیا 23 دی، بیا 42 دی، بیا 45، 64، 67، 87. نو دا زمونږ سره چې شی شو سمالیسټ ټو لارجسټ، دا فنکشن هم پکې زمونږ سره شته دی. لکه دا د دې لپاره په کار راځي چې یو سړی څه مارکس ورکوي یا څه ورکوي،
او ډیټا مختلف قسم کې ډیټا یو لګ خو خېجو را پدې کې یو کس کسان دې سیدی چې هغه مارکس اخی سیدی یعنی ډیټ شیټ غون ډیم سی غون تکې ده تو به شیره د کم کس مارکس یا ټیسټ تا کنډکټ کړي دی هغه دې ور خېجو لري چې رقم یو کس به هایست نمبر اخی سی او کم یو لویست اخی سی نو سمال سکول لارجست ام شیور کول یو دغه سی کول نه غواړي ته ویشره دا ست سیدی بر راشه دا نو دی لاندې لاړ شي ګور لارجست ټو سمالست په دې باندې کلیک وکم نو په یک نمبر داراله به دا شو بیا دا شو او په اخیره کې زموږ سره شش را لې 9 را لې دا دغه نه علاوه ته کوی چې را کسٹم سارت نو په کسٹم سارت باندې ته کولای شي لکه په دې ځګن کې سور کړی شي را کالم 1 ویلی دا په خپل ځای کې زموږ سره سیل کلر پانټ سلر دی باندې تاسو ویلی زموږ سره الریډی دا کس په دې ځګن کې تاسو ویل چې لارجست ټو سمالست د دې ځګن نه شي کولای دا چې شي کس لارجست سمالست ټو لارجست شو دا اوکے کا ورا بیرته سمالست ټو لارجست شو بیا ته وی چې را دا ز څه کوم د دې ځګن نه کلیک کړه لارجست ټو سمالست او دا چې شي کا اوکے کا بیا د څه شو دغه نه علاوه ته وی چې را 60 او دغه نه ته وی چې را کسٹم لیست د دې ځګن نه ته شي کول لکه په دې ځګن کې زموږ سره ورکلی شي نیو لیست سنډے منډے تیوزډے مختلف قسم کې چې کوم دغه ته اټ کول غواړي هغه ته په دې کې اټ کول شي لکه اوس مثلا زه مشیره دا شو دا چې شي کړه ډایرک اوکے کا او بیا چې شي کا اوکے کا نو ګور زموږ سره دلته غا منډے سی چې د سنډے غا زموږ سره نشته له لحاظ دلته شو کیږي نو کله دغه نه علاوه بل زموږ سره فلټر اوس د فلټر خصوصیت څه دی کنټرول زیډ دې ځګن کې تاسو خیال کوئ دلته زموږ سره یو بټن کریئیټ شي په دې باندې ما کلیک وکړو بیا رالم په دې فلټر باندې مې کلیک وکړو نو اوس دلته وګورئ زما سره یو بټن شې شې شولا شوینګ آل نو په دې باندې کلیک وکړم دې ځګن کې استاد ته وایي چې یاره سمالست ټو لارجست لارجست ټو سمالست او سارت بای کلر مختلف قسم کې نمبر فلټر دې ځګن کې ایکوال مختلف قسم کې اپشن زی تعالی درکلي بس مثلا زه دلته وایم کوم چې صرف ما پکې نو پیګر لیکلې دي دا مې چې شي کو نو تراله چې نو آیټم میچ یور سرچ لہذا دا پکې بیا ګوره 42 چې دې نه اوسه چې شي کېږي میچ کېږي دې باندې کلیک وکړو ګوره زموږ سره دلته چې شي شو فلټر شو وجه سره نو ولې نه کوي نو په دې وجه نه کوي چې موږ د نو د پاسه بټن چې شکل لا غم کریئیټ کړه یعنی تاسو په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ بیا راشي دا د دې ځګنی نه دې ځګنی پر تاسو شي کوي سلیکټ کوي فلټر په فلټر کې سارت ان فلټر بیا په دې کلیک وکړئ کنټرول زیرو بیا ونه شو راشي دې ځګنی باندې کلیک وکړئ فلټر بیا فلټر ګور زمک سره چې کوم اولنې فګر او اولنې فګر زمک سره شي کیږي هغه را سره ختميږي سلیکټ آل کچھ دې ځګن نه ختمول غواړم کی دغه ځګن نه نه ختمول غواړي لکه 64 په دې کې مونږه سره شپ دې باندې کلیک وکړه صرف 64 برابر وړي بیا بیرته په دې باندې کلیک وکړه او راشه په دېم کلیک وکړه په دېم کلیک وکړه په دې ټولو باندې تاسو دا د چیک نشان ولګوي دا چې شي کوي اوکي کوي نو تا ته اوس په دې ځګن کې شي کوي ټول بد تراوړي خدا ته وایي چې خیال وته کوي لکه 9 شوینګ آل دا 9 د سین سره چې دا تا ته ټول چې شي کوي شو کوي نو دا زموږ سره چې شي شو هغه د سارت ان فلټر اپشن شو بیرته ته دلته کلیک وکړه دا کوس کلیر کول غواړي لکه اوس مثلا سلیکټ کوي دا فلټر بیرته زمنګ سره شش شو ختم شو بل دې زمنګ سره پاینټ ان سلیکټ لکه اوس ته چې راځي یو چیز پاینټ کول غواړم نو په دې ځګن کې ته ولي کله کوس مثلا په دې ځګن کې زم شیر ما سره ایکوال شتاو کو نشته نو په دې ځګن کې ای کیو یو ال دا ما ولي کو او دا ما چې شه کو لاول می پاینټ کو نو دلته خیال کو دا زم ما سره شش شو یو سلیکټ شو به و چې پاینټ نیکس بل درا سشتا نشتا نو ګور یو زل زمنګ سره چې شي شو دا پاینټ ټکې دلته لیکل شوی نو دلته چې شي شو سلیکټ شو بیا د دې نه علاوه ته وی چې راز بل یو چیز پدې کې چې شي کوم هغه پکې فایند اوټ کوم دا کوم مثلا زدل تلی کوم چې زما سره دا د 3 پیګر څونه لې څونه څونه مرتبه دي نو ګور زه چې کله 3 کلیک وکم نیکست نو ګور دا 3 بم زمنګ سره یو قسم لا سرکل شي دا بل بم را سره شي دی باندې ما کلیک وکم ګوره اولنې چې کومونه زموږ سره شیشه شو یو سرکل شو به خل کوین دا د دویم را سره سرکل شو دریم سرکل شو څلورم کې هغه په تای سکیم تین شته
ګوره دا زموږ سره سشه شو پاینټ اینڈ نیک شو د دغه نه علاوه ته وی چې زه ریفلیس کول غواړم اسه ټکي تین په شیشه باندې ریفلیس کې ته وی چې زما سره دي تین ریفلیس شي په تین چې دی هغه زما سره ریپلیس شي الاول فائنڈ کا فائنڈ آل او بی آئی پو چھے باندر چھے کا ریپلیس کا فائنڈ نیکس دلتا بس کلک چھلے ریپلیس یو ریپلیس ہو بل ریپلیس ہو بلم ریپلیس ہو دا تعالی در کو چھے رستا سر نور دا غنشترین لحاظ چھے شو بند شو نو په دې کې زموږ سره پاین ان ریپلیس هم کیږي ګوټ هم زموږ سره په دې کې موجود دی لکه اوس مثلا په دې ځای کې سره ریفرنس ته ورکی یا د دغه نه علاوه زموږ سره ګو سپیشل فارمولا دا موږ الریډي ډیسکس کړی دي خو زموږ سره فارمولا په دې کې اوس نشته نو ځکه هغه زموږ سره نشو کیږي کمنټ سم زموږ سره کې نشته کنډیشنل فارمیټینګ دلته دا ته تا چې شیکلو شو یکلو د دغه نه علاوه ته ویشي را کنسوننت هغه موږ ته چې شیکلو وخوستل د دغه نه علاوه ډیټا ویلیډیشن اپه کې نشته دی نو لحاظه هم زموږ سره نه سرچ کیږي پاینډ اینڈ سلیکټ دی په اصل کې ډیټا ویلیډیشن ښه دا هم پکې زموږ سره نشته د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سلیکټ ابجیکټ ښه نو زموږ سره سلیکټ ابجیکټ شروع یعنی دا ډیفرنټ په تا باندې کوي چې څه شی پاینډ کې او څه شی ته څه شی کې سلیکټ کې نو دا زموږ سره ټوټلی چې کم منګه ډیسکس کړل دا زموږ سره د هوم مینیو وا امید لرم چې تاسو به د هوم په مینیو باندې ښه کمانډ حاصل کړئ په دې سبا ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې موږ په انسرټ مینیو باندې په ډیټیل باندې کلاس اخلو کلاسونه اخلو کلاس نه کلاسونه به اخلو ان شاء الله نو کوشش تاسو وکړئ چې تاسو پریکټیکلی ورک په دې باندې زیاده نه زیاده وکړئ او د دې پیدا به تاسو ته کیږي ان شاء الله چې څه مسله و تاسو زموږ نه بار بار تاسو کولای شئ ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کوو د نننۍ ورځ لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.